बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नने वीडियो लेक्चर के बा मंग रिलेटिव स्टेबिलिटी ऑफ अल्काइन बाने बहस को यानी چې زموږ سره کم الکاین به سټیبل وي او کم الکاین به نه وي سټیبل نو سټیبیلیټي په کم خبرو باندې اثر کوي هغه خبرې اول وایو اول زموږ سره دی the stability of alkynes depend on the position of triple bond یعنی د ټریپل بانډ په پوزیشن باندې ډیفاین کوي چې زموږ سره د ټریپل بانډ په کم پوزیشن دی په 1 دی په 2 دی په 3 دی په کم پوزیشن باندې in a molecule په یو molecule کې یا په یو compound and also the nature of substituent attached to the triple bond carbon atom ګوره اولنۍ نمبر خبره موږ دا ډیسکس کړه چې زموږ سره stability of alkyne چې کوم دی دا په دوه خبرو باندې ډیفاین کوي اولنۍ دوه خبرې چې موږ ډیسکس کړې اولنۍ دا موږ ډیسکس کړه چې د ټریپل بانډ په پوزیشن باندې ډیفاین کوي بل دویم چې زموږ سره دا کم سبسټیټیوئنټ اټیچ دی کم کاربن ته اټیچ دی د دې په نیچر باندې هم ډیفاین کوي دریم نمبر خبره پکې دا نه چې also depend on heat of hydrogenation د hydrogenation چې کله موږ کو addition of hydrogen چې موږ کو نو په دې کې چې کم heat ریلیز کیږي د heat of hydrogenation وایي یا heat of combustion چې کوم دی هغه heat چې کوم heat په combustion کې ریلیز کی نو دغه heat of combustion دغه ته موږ سو heat of نو دا خبره ذهن کې نو کوي چې دا په heat of combustion باندې هم ډیفاین کوي یا heat of hydrogenation باندې هم ډیفاین کوي لکه فور ایگزامپل د دې کمپاوند نیم دی ټرمینل سره ټرمینل 1 2 3 4 ټرمینل بیوټاین دی زموږ سره سره ټرمینل بیوټا 1 یین دی ټرمینل بیوټا 1 یین دی دا دی کمپاوند نیم یعنی زموږ سره په دې کې ټریپل بانډ چې کوم دی په سایډ کې دی ټرمینل څه ته وایي سایډ ته وایي ټیک شو سایډ یا هغه سایډ ته یا دې سایډ ته وایي مکمل اخر ته وایي سر ته وایي مکمل ها که فرض کا موږ د دې هایدروجنیشن کو ایډیشن اف هایدروجن چې ایډیشن اف هایدروجن دې ته موږ کو نو دلته به څه چل کیږي دلته به زموږ سره دا کم بانډ چې کوم دی دا به بریک کیږي بانډ به څه کیږي بانډ به بریک کیږي چې بانډ بریک کیږي نو دا به څه ته کنورټ کیږي چې کله بانډ بریک کیږي نو دا به داسې ډبل ته کنورټ شي چې بیا به کې نور فردر دغه کې داسې ډبل ته به کنورټ شي فردر ورسره د ایډیشن اف هایدروجن کې دا ډبل بانډ به فردر بیا زموږ سره څه ته کنورټ کیږي سنگل بانډ ته کنورټ کیږي ټیک شو ټو سټپ میکانیزم دی نو چې کله دلته موږ د ټریپل بانډ بریکیج کوو مین ایډیشن اف هایدروجن کوو نو چې کله ایډیشن اف هایدروجن کوو په دې ځای کې چې کوم هیټ ایوال کیږي ایوال اوټ کیږي هیټ زموږ سره څه کیږي اوټ کیږي امیټ کیږي زموږ سره کم هیټ چې کم هیټ زموږ سره امیټ کیږي هغه زموږ سره دی -292 kJ پر مول بیا زموږ سره یو کمپاوند دی هغه زموږ سره نان ټرمینل دی نان ټرمینل مقصد سره هغه الکاین دی چې کم الکاین کې زموږ سره ټریپل بانډ په منځ کې نو دا زموږ سره د دې نیم بسوي دغه بیوټا 1 نو دا بیوټا 2 دی ټیک شو په دوانو کې سلور کاربن دي ها دې ته موږ هایدروجنیشن کو ایډیشن اف هایدروجن کو چې ایډیشن اف هایدروجن کوم ونس اگین په دې کې به اولنې سټپ داس کېږي چې دا به ډبل بانډ ته کنورټ شي د دې نه بعد فردر ورسره موږ هایدروجنیشن کو ایډیشن اف هایدروجن کو دا به سنگل بانډ ته سکیږي سنگل بانډ ته کنورټ کېږي ټیک شو ها نو چې سنگل بانډ ته کنورټ کېږي دلته به داسې به 3 جوړیږي دلته سنگل بانډ ته کنورټ کېږي نو دا به داسې شي دلته به داسې زموږ سره بیا 3 ته ځکه اول به ډبل بانډ ته کنورټ شي ځکه چې موږ ایډیشن اف هایدروجن کو نو د ایډیشن اف هایدروجن کو نو ټریپل بانډ به مات شي ډبل ته بیا به ډبل بانډ مات شي سنگل ته نو دلته که فرض کا موږ وګورو زموږ سره سیم کمپاوند برم جو چې کم کمپاوند جوړ شي دلته چې کم کمپاوند جوړ شي خو دلته زموږ سره هیټ اف هایدروجنیشن یا هیټ اف کمبشن په دې کې فرق دی زموږ سره پلس 275 kJ پر مول چې کم هیل ایوال شوی دی کم اوټ شوی دی کم امیټ شوی دی په دې کې فرق دی نو دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ چې کم زموږ سره سټیبل الکاینز وي یا الکینز وي یو خبره ده که الکینز دی که الکاینز دی نو په دې کې چې کم هیټ اوټ کیږي ایوال کیږي یا امیټ کیږي نو چې کم سټیبل کمپاوند د هغه هیټ به کم یو ګوره 275 را کم دی کنه 292 داسې نو چې کوم سټیبل کمپاوند هغه به هیټ کم لوز کوي او چې کوم زموږ سره انسټیبل کمپاوند سټیبل نه وي
نو هغه به هیټ ډیر لوز کوي. نو دی په پوزیشن اف ډبل بانډ باندې ډیفینډ وکړو او ورسره دا ډیفینډ کوي چې آیا زموږ سره د کاربن اټم ته کم قسم سبسټیټیوشن اټیچ دي. دا خبره هم ذهن کې نوٹ کړئ. دا زموږ سره سو ریلیټیو سټیبিলিټي اف الکاینز. مقصد دا دی چې کوم زموږ سره بانډ په منځ کې او ټریپل بانډ نو دا به سټیبل وي ایز کمپیر ټو چې کله زموږ سره بانډ سوي بانډ په سایډ کې. نو امپورټنت خبره دا نه چې دا دلته بانډ په سایډ کې دی نو چې په سایډ کې دی دا لیس سټیبل دی. نو چې لیس سټیبل وي چې کوم کمپاوند لیس سټیبل وي هغه به مور ریاکټیو وي. څه به وي؟ مور ریاکټیو سبسټانس به څه وي؟ لیس سټیبل وي. ٹھیک شو. او چې کوم زموږ سره لیس مور سټیبل وي دا خو زموږ سره مور سټیبل دی برانه. نو چې دا مور سټیبل دی دا څه نه مور سټیبل دا مور ریاکټیو دی لیس سټیبل دی. دا مور سټیبل دی لیس ریاکټیو دی. نو زموږ سره د دې دغه نه دا خبره موږ ته مخې ته راغله چې کوم ټریپل بانډ وي هغه په منځ کې وي لیس سټیبل، ټریپل بانډ وي سایډ ته وي ټرمینل کې وي مور سټیبل.